ګرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو د مایکروسافټ ایکسل 2019 فنکشن او فارمولو د کلاس د 14مې ورځې درس درېمې برخې ته ښه راغلاست. په تیر درس کې مونږ په end او or logical functions باندې خبرې کړې وې. نن په not logical function باندې خبرې کوو. د دې لپاره زه راځم دلته څه لنډ غونې معلومات دي د not logical function په باره کې. Not logical function څه کار کوي؟ Not logical function چې دی reverses the value of a logical argument, change true to false and false to true. دا چې دی کوم کنډیشن یا argument چې مونږه په دې فنکشن کې استعمالو هغه ریورس کوي مونږ ته. مثلا که چیرې زه ورته په دې په منځ کې یو کنډیشن استعمال کوم، لکه دلته تاسو ګورئ لیکلي دي مساوي ناٹ او دغه منځ کې لاجیکل کنډیشن دی. زه لیکم 2 مساوي 2، نو 2 چون مساوي د 2 سره دی او دلته ما لیکلی ناٹ نه دی مساوي 2 د 2 سره، نو نتیجه یې که چیرې دلته دا څه شی چې که چیرې دا ټرو سي نتیجه یې موږ ته فالس راوړي، یعنی ټرو فالس راوړي، او که چیرې دا فالس سي نتیجه یې ټرو راوړي راته، ځکه چې نه دی ما لیکلی. نو نه دی کله تاسو دلته نتیجه غلطه ولیکله صحیح ده او ټرو نه وه نتیجه، یا کنډیشن چې تاسو لیکلی هغه ټرو نه وسي، نو دغه نتیجه د دې فنکشن نتیجه چې موږ ته ټرو راځي. که چیرې دلته کوم کنډیشن تاسو لیکئ او دغه کنډیشن نتیجه صحیح مثبته وسي پازیټیو وسي، نو موږ ته د دې فنکشن نتیجه چې دی فالس راځي. په دې معنی چې که چیرې ټرو وسي فالس راوړي، که چیرې فالس وسي ټرو راوړي موږ ته. لکه دلته یې لیکلي change the true to false and false to true. نو د دې لپاره چې صحیح په دې باندې تاسو پوه شئ، زه څه کوم پریکټیکل دلته راځم مایکروسافټ ایکسل ته، په دې کې ورته کار کوم چې کنفیوز نه شئ. اول زه دلته راځم، دلته لیکم، ګورئ تاسو ته خو معلومات شته چې په دې خو پوهېږئ چې 2 مساوي د 2 سره دي صحیح ده، او 10 نه چې کله زه 10 منفي کړم دا مساوي کېږي د 0 سره، دا خو تاسو ته معلومات شته باندې. خو که چیرې زه دا په ناٹ فنکشن کې استعمالوم لیکم مساوي ناٹ نه دي چې شی نه دي 2 مساوي د 2 سره، خو دا خو اوس غلط شو کنه. نو چون دا په حقیقت کې خپل منځ کې مساوي دي، خو دلته چون ما ناٹ لیکلی دی نو دغه ټرو کنډیشن ما ته فالس ښیي. وګورئ ما ته وایي فالس، نه دا کوم کنډیشن چې تا ورکړی دا نتیجه دا فالس دی. وبخئ دا ناٹ چې دا دلته تا استعمال کړ دا په دې معنی چې دا فالس دی، ځکه دا خو مساوي دی خپل منځ کې، او تا دلته لیکلي ناٹ نه دی مساوي. په همدې شکل که زه ولیکم چې مساوي نه دي ناٹ نه دي، 10 نه چې زه 10 منفي کړم دا مساوي د 0 سره نه دي، بیا ما ته څه راوړي فالس راوړي، ځکه چې دا په حقیقت کې مساوي ده او تا لیکلي ناٹ نه دي مساوي. نو دا په دې شکل باندې کار کوي. د دې لپاره چې تاسو پریکټیکل یوزیج باندې دلته پوه شئ، ما دلته یو وړوکی غونې ټیبل جوړ کړی دی، لیکلي مې دي چیکینګ کمپني پروډکټ سټیټس. ما سره زما یو کمپنۍ ده، زه پروډکټس یا آیټم خریداري کوم، هغه بیرته خرڅوم. نو دلته ما یو عنوان لیکلی پروډکټ یا پروډکټ نیم یا پروډکټس نیم، ټوټل پرچیزډ او ټوټل سولډ ان سټاک نیډ ټو پرچیز. د مثال په طور باندې ما یو دانه هارد ډسک واغسته، 1 TB هارد ډسک صحیح شوه، وبخ یو دانه هارد ډسک مې واغسته، څو دانې ټول 100 دانې مې واغسته صحیح شوه، او د دې 100 دانو نه ما تقریبا 40 دانې خرڅ کړو. ټوټل سولډ څومره مې خرڅ کړو، ان سټاک څومره ما سره په ګودام کې په سټاک کې اویلیبل دي پراته دي، مساوي د ټوټل پرچیز نه څه کوم منفي کوم ټوټل سولډ. کله چې انټر باندې کلیک ما ته ښیي چې په سټاک کې ما سره څومره موجود دي. دا فنکشن داسې لاندې سلیکټ کوم او کنټرول ډي باندې کلیک کوم تر څو چې هغه فنکشن لاندې تطبیق شي. په همدې شکل دلته راځم لیکم چې ما مثلا یو مونیټور مې واغستلو، څو دانې مونیټور د واغستلو، مثلا 50 دانې مې واغستلو، څو دانې د خرڅ کړو، د دې نه مې مثلا 10 دانې خرڅ کړي دي صحیح شوه، یا مثلا 45 دانې مې خرڅ کړي دي، نه څومره ما سره پاتې 15 دانې پاتې دي. اوس زه غواړم چې دا معلوم کړم چې زمونږ کمپنۍ ضرورت لري چې دا کوم پروډکټس یا آیټم چې ما سره دي دا دوباره پرچیز آرډر هغه دپاره جوړ کړي او هغه خریداري کړي، نیډ ټو پرچیز، آیا ضرورت لري زمونږ کمپنۍ چې دا واخلي که نه. زه څه کوم، زه یا مثلا زمونږ د کمپنۍ اونر ما ته وویل چې وروره که چیرې زمونږ سټاک په ګودام کې اویلیبل سټاک په ګودام کې دا 10% ته ورسېدلو یا د 10% څخه کم شو، نو باید موږ څه وکړو، پرچیز آرډر جوړ کړو، نوي آیټم چې دی یا پروډکټ چې دی دا خریداري وکړو. نو زه څه کوم، دغه کار چې دی د
ناٹ لاجیکل فنکشن په واسطه باندې زه ترسره کوم. راځم دلته لیکم مساوي ناٹ ندي څه شی نه دي. دلته زه خپل شرط لیکم. زه ورته وایم چې دغه ان سټاک چې دی، دغه اویلیبل سټاک چې ما سره په کمپنۍ کې دی که نه، دا څومره پروډکټ یا ایټم چې ما سره دي دا نه دي لوی. صحیح ده. د څه شي نه؟ د دغه د ضرب 10 تقسیم 100 قوس مې بند. ګوره دلته ما شرط ولیکو. شرط مې دا و چې دغه اویلیبل سټاک چې دی دا نه دی زیات. د څه شي نه؟ د دغه ټوټل پرچیز د سټاک د 10% څخه. نو کله چې زه دا فنکشن ولیکم نو دلته چې دا ما لیکلي زیات دي که نه، دلته وګورئ زیات دي. دغه چې دی زیات دي د ټوټل پرچیز د 10% څخه. نو دا چې ما دلته ناٹ استعمال کړی دی نو دا څه کوي؟ دغه برعکس دی. دا فنکشن چې دی برعکس ماته کوي. مثلا دا چې که چیرې دا 10% شي او یا 10% څخه کم شي نو ماته دلته ټرو راوړي، او که چیرې 10% څخه زیات وسي دغه اویلیبل سټاک مونږ سره بیا ماته فالس راوړي. کله زه انټر باندې کلیک ماته اوس ګوره دلته فالس راوړي. نیډ ټو پرچیز، آیا مونږ ضرورت لرو چې خریداري وکړو؟ فالس. فالس څه معنی؟ نو مونږ ضرورت نه لرو. که چیرې دغه فنکشن د سلیکټ کومه لاندې تطبیق کوم د نور ځایونو کې دلته ګوره ماته ټرو راوړي، ځکه چې دلته دغه زمونږ پروډکټ چې دی د 10% څخه کم شوي. ما سره دلته 50 دانې دي، 50 کې ما 45 دانې خرڅ کړي دي. نو دا چې دا د 10% څخه د دې کم دی نو ماته ټرو راوړي، او دلته لاندې چې بیخي نشته نو بیا هم ټرو راوړي. که چیرې زه ورته ولیکم چې ما خرڅ کړو 40 دانې بیا ماته فالس راوړي، ځکه دغه 10 دانې چې دی د دې 10% سره مساوي نه دي. زه لیکم مساوي 50 واخله ضرب کې 10 تقسیم په 100 نو څو ګرځي؟ 100% راځي، 15 راځي. د 50 10% څو دانې راځي؟ 15 دانې راځي. نو چې د 50 نه چې زه 15 خرڅ کم نو دا 10% سره مساوي کیږي، یا د 10% څخه چې مثلا چې دی زیات نه دی، نو په دې خاطر ماته نتیجه ټرو ښیي. په دې معنی چې دغه آیټم یا پروډکټ باید زه د سره خریداري وکړم، ځکه چې موږ سره ګودام کې نشته دی او دا کم دی موږ سره. دا دوستانو پریکټیکل استفاده یا یوزیج د ناٹ لاجیکل فنکشن په مایکروسافټ ایکسل کې.